ټولنا اولنا دې بلاس ته راتلو باندې د ټولو درنو مېلمنو شکریا ادا کوم. بالخصوص شیخ الحدیث حضرت مولانا قاری محمد یوسف صاحب او دغه شان زموږ درنو مېلمه اعجاز خان دوی ته خپل په دې مجلس ته راتلو باندې هرکلی وي او خوشامدید ورته وي. زمون دا غونډه په دې ځای کې یو خاص مقصد دپاره ده او نن زمون کوشش دا دی خبرې او تفصیلي حکمت عملی هغه زمون مشران بیان کی. صرف دا ترتیب په دې دوو یونین کونسلو کې کوزیوانډا یونین کونسل او دغه شان بانیا یونین کونسل کې د الیکشن نا مهم څه طریقې سره وچلو دې لپاره اصل اختیار شي څه طریقې اختیار شي یا کور په کور لاړ شو جمعه جمعه ته لاړ شو دې لپاره یو کمیټه جوړه شي او سمګري دې لپاره چې کوم دی هغه ترتیب وځي کی چې موږ څه طریقې سره خپل په دې یونین کونسلو کې د الیکشن د مهم چې کوم دی هغه کور کور ته ورسو فرد فرد ته خپل د جمعیت علما اسلام د پیغام ورسو. دې لپاره زه زمونږ دې کې د نور خاناس ته د سړي څخه تاسو ته دې پرسرې په خدمت کې درخواست کوم چې دې لپاره دې د مشرانو په مخ کې څه ترتیب کیږي دي چې بیا مشران په هغه ترتیب باندې خپل خیالات اظهار وکړي رښتینې واچي او موږ مشرانو ته به